sana Megi. Haşim. Hashem. Ohem. Ohem Ateva khaya. Ateva khaya. Mi-a Bala ki se wakhaya, bala ki se wakhaya, dati da diya Norvegia i nada i kalai udo. Na jingwala na teit ki mana se gawan diye. Double tap ne mausari. Double de kula mausari. Kien ala ane shi us badal tau glav mila vigi yo minute. Thank you, Dil. Nazam, nazam, tu lata nu se hitu khwali ki ukena te zata u khaya. Thank you, Dil. Ha, ok, se hi shu glav mila u shu us lar cha khair di. Agar chi insan lar shi bia glav ne mila vigi. Ab ja sa tira. Ab ke glav mil gaya. غټ غټو ګیپټرونو ته ور شیر کای سیدو چې دا ګیم نه وګټو چې صدر یم پړاو ته مې بیت لا تم نه پويږي دا دونه جن ګولا بچا ایز لایو شیر کا څنګه کې ملګری ته دی ور شیر کا خو چې دومره چې لایو شیر کای خاصې شو لګیا بل بل میچ ها ها لګو وی تو تر چې نه لګو به بچا سره لګو پرې شي نه ته او کنه پنیشمنت وکاله کړو و خو درګه خوال گیم خو بیس ټاپ 3 وی اول اول گیم مې وو اول گیم بیس ټاپ 3 نه کنه شاب په پاسه خدا گیم خو وګټای ته ساته او دولا سوینه دی ملګری ټول ډبل ټیپ کای لایو دې سره شیر کای کار دې ټیپ چې ته لوګ بیٹر سو ټیپ ټیپ کرو لایو شیر کرو نیچه ایرو پہ کلک کر کے ہاں یہ تھے ور شیر کا صحیح دو بچے لگا جاما ور ترشا کا ور ترشا کا لایو شیر کے گائز لایو شیر احمد خان دے احمد سنگھ خی جوڑ تکڑا بخیر خو او توان کول کې تو په خپل خوا خا دی ودو کړو کا دی بابا په خوا خا دی وکړو ودو سشي ته چې کړه کوژدان دی وکړو کوژدان خا او ته چې کړه د کولو کنا د ستا د خپل زړه په خوا خا دی وکړو کا دی پلار په خوا خا دی څنګه زړه په خوا خا مې وکړو او دا سه اچا شکوي خې دلی ودا دې کې متفاتو ده الکا الو څورینه یا سر جان ټیپ ټیپ بیا چې تل نو بیٹو سب ډبل ټیپ لایک شیر زل اس ونه دی سو ویو سو خو بیره خو پان کا پښتنه ده نه کما جام دې سکم خو چې کله نو څه پښتنه کې نو خو واه درګه خو دې چې میګ وړا وړا چې لاس کې بلات شو وته میګ په دمینا نه پیېګو نه کیسه ته خوږه غوڼه چې چې دمینا څنګه منوي مینا محبت خدای دی وای میخو دویم او ایکس ثانک یو دبل ټیمپ کوي ډېر جانا چې وای نه ګټي یا سر جان شکریا مننه بلې وسیم دی آ بچا نه ستا مګر نه هینا ودري نو بس څه کنا یکه باندې زوز زوز تار په پښتنې کوم تا وایا پڅا یا یا سامنا ها ویلکم انټر ز پرسنل کوېشنز نه کوم چانو سلام علیکم سلام اغه ته په څوان کول کې په مینا باندې دا سې ور اغله چې زړه دې و بيد لو میا نشوي دا دا نه دا دا ته پوس نه کې چې لکه پنځ وخت مونږ کې الله یادې مونږ دې کړي دي و درګه دا ټول دا اخر تا پاتا د چې مسلمان نه نه شو ته وادو شو ته کوی دنو شو بل دین روزا اخر تا پاتا د چې په میاش کې ووره زلمین نه کې د نر میاش تل مینځ کې داسې مریضې داسې تکلیفینه د نرسي چې څه ته غوښنه چې ته مو کې څه ته غوښنه نه څه زدي مینې په بابا زه خو کوا خبرې خپلې کوا ځان سره لګې سبا کوم دین زه یې ریګم بلک ها ټول دا بل ته کې خدا کې څه ته غوښنه نه سي ګدای دا چې کله دوه غشي میوټ مې کړه ټول ډبل ټیپ کې ملګری چې وای نه غټی نه کې څه ته غږ نه نسی دی خو ته ومه چې پیندا وخت تل مینده او داس کې په میاش کې بو وور دل مینده او داس نه کې لره کا سیاست کې ودا رګا وی پیندا غا کنده غا د وسو شي ټول ډبل ټیپ کې ټول ډبل ټیپ د سکه ودا ګلره بکو دا ګیم دی نه وګټو یو دی ګټلې دا ملګری لایو د سره شیر کې دا ډبل نه کې رول دا سبه مې ربه پلور ډبل دا تو بګار وزیره کڅه پجاوات اې کم چې شه پجاوات کم
خو چې خپل جو کینې وې سره نیم بدرنګ خلا ولا کا کسای په مخ وو تو سوت دغه غمل ګری مې ار سره کینې ایتاب ملګری نه رټول بس والله چې بی مور یو ټول ډبل ټیپ کې ملګری لای د سره شیر کای د ته مې یوره مخته یلی خو بیا مسلمان شو بیا بیا لکه چې سپورټ پای دوکړې بیا لشکي سره کوبر جنا شوی دو ډبل ټیپ کې ملګری لای د سره شیر کای ملګری اخیری وخت کې سنایپ کای هغه وي تکی ول 2000 سنایپ کای 5000 نه پینشمن د ملګری یو ګټلای دی سیدو ټول ډبل ټیپ کای میوټ کړه یا مغا زرګیا ملګری ټول ډبل ټیپ کای لای د سره شیر کای وای خریدان من لای د سره شیر کای توام به هغه نی هغه وی تکی کنا یل د مخته د کون نه لرم غان د ازه کده چې کولی شي کوبر جان هم شي به خدای داسې وای سي دو د سره قیوم جان څو دین غوت مستر شو کې دو غوت کی د بچ اخیری وخت سنایپ کای 5000 ملګری نشته چې د سنایپ وکی د ویني نه ور خراب کی الو مولا ټایم خراب کو زم دې خراب کړو.